زمونږ د ملک قادیانان چې کوم دي هغه وایي چې تاسو چې وایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه رستو به بل پیغمبر ناراض نو بیا عیسی علیہ السلام با څنګه د اسمان نه نازلېږي او بیا به دنیا ته راځي. هغه ستاسو قاعده چې کومه وه چې لا نبی بعدي ولا رسول بعدي، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما نه رستو به بل نبی هم ناراضي او بل رسول به هم ناراضي. نو عیسی علیہ السلام خو رسول دے او هغه گویا کہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم نرستو براشی نو ستاسو قاعده ماته نشو. دا داغي سوال جواب دا ده چې عیسی علیہ السلام د رسول الله نرستو مستقل پیغمبر برازی او کده د پیغمبري د رسول الله نه مخکې تیرا و. دومره خو به تاسو هم پوهیږئ چې عیسی علیہ السلام د رسول الله نه مخکې پیغمبر، نبوت ورته مخکې ملو شوی. تاسو ته ما ویلیو چې د مور په غیږ کې اولا او قوم ته ویلیو چې قال انی عبد الله آتانی الکتاب واوصانی بالصلاة والزکاة، د مور په غیږ کې او قوم ته دا وی چې د مور په خېټه کې هم چې الله ماته دا وصیت کړي. نو عیسی علیہ السلام د رسول الله نه مخکې پیغمبر، کتاب ور سره امت اوس به د رسول الله نه رستو چې راځي نو د دې دا معنا نه ده چې نوې پیغمبر براسي. پیغمبري خود د مخکې وا، اوس به دی چې د رسول الله نه رستو راځي نو به حیثیت د عیسی پیغمبر به نه راځي بلکې دی به به حیثیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دین د متبع راځي. ما په خبرو پوهیږئ؟ خبره خدا وا چې د رسول الله نه رستو به بل نوې پیغمبر نه پیدا کی. د نبوت دروازه بند شوه. عیسی ته خو نبوت د رسول الله نه مخکې ملاو شوی. ادریس علیہ السلام ته خو نبوت چې اسمانونو کې ژوندی دی د رسول الله نه مخکې ملاو شوی. یو بل پیغمبر هم دی چې هم په اسمانونو کې اوسېږي، هغې ته ادریس علیہ السلام قرآن کې راځي واذکر فی الکتاب ادریس انه کان صدیقا نبیا ورفعناه مکانا علیا. قرآن کریم کې الله فرمایي چې حبیبا ته د خلقو ته د ادریس علیہ السلام واقع بیان، د ډېر صادق پیغمبرو او د ما په ژوند اسمانونو جنتونو ته بوتله. هغه واقع هم دا چې الله ته التجا وکړه چې یا الله سکرات د موت ما اوریدلی دي چې ډېر زیات سخت، نو په ما باندې سکرات د موت راولا چې د دې یری بیا ستا عبادت زیات کو. ډېر زنکدن پې راوست چې زنکدن پې راوستو نو زنکدن حالت ولیدو بیا ژوندی شو. څه پوه شوې؟ وی یا الله پوه شو. عزیزانو الله دې مساتي. سکرات د موت 4,000 کاله پس د عیسی علیہ السلام یو مړی ژوندی کړی. 4,000 کاله پس ورته وی ځمکې لاندې سال دی او ستا څه حالو؟ وی صاحب نور خبر نه یم. 4,000 کاله مې وشو چې مړی د زنکدن تریخوالی مې لا د خولې نه تلی نه دی. اندازه تاسو وکئ چې سکرات د موت دومره سخت چې په 4,000 کاله کې هغه تریخوالی د زنکدن مې لا د خولې نه تلی. دغه وجه ده بی بی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې ما به هر وخت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدل هغې به وی اللهم انی اعوذ بک من سکرات الموت، خدایا زه په تا سره پناه غواړم دغه سختو د مرګ نه.
बीबी आयशा फरमाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात केदा नो सर जमा पसीना प्रोतो ما چې د زن کدن ته وکته او د سختۍ ته مې وکته نو ما په خپل زندګۍ کې داسې سخت زن کدن د بل چا نه دی نو پیغمبر به دعا کوله چې اللهم انی اعوذ بک من سکرات الموت بیا به اللهم انی اعوذ بک من عذاب القبر خدای د قبر د عذاب نه ماته نجات را دا دواړه سيزونه دومره سخت دي چې الله دې امان راکړي ځکه چې دواړه سيزونه یو بل سره نږدې دي خو هلته سکرات د موت زنکدني ساوزي او هلته قبر ته نو یو تکلیف لا تیر نه چې ورپسې بل تکلیف د قبر شروع شي نو ادریس علیه السلام دا تقاضا کړې وه چې خدایا سکرات د موت قتل غواړم ورته وښودل بیا یې ووی چې یا الله جهنم قتل غواړم ورته وښودل جهنم له بوتلو چې بوتلو ادریس علیه السلام فرمایي چې ما د جهنم خزانه ولیده انتظام کوونکي د جهنم مې چې ولیده نو د هغې د خولې او د سپېږمو نه د اور لمبې وتې وی ما چې یا الله دا څوک دي وی دا هغه زبانیه ملایکې دي قرآن کې که تاسو وګورئ سندعو الزبانیه دا زبانیه 19 ملایکې دي 19 علماو لیکلی دي چې بسم الله کې 19 حرف دي او زبانیه ملائکه د جهنم هم 19 دي نو که دنیا کې یو بسم الله سره د چا یارانه وا نو په جهنم کې به الله د دې قهر د 19 ملائکو نه بچ ساتي یو بسم الله سره عزیزان زتا است ایمانی وای چې بسم الله خو ډېر لوی شی ډېر لوی شی یو ټکی د خدای د کلام یو ټکی کتا په صداقت وې نو غر په سرزر نشو نو دا ګیره په دروغه غر په سرزر خو صداقت پکار صفائی د زړه پکار ایمان صفا پکار زمون خلی والله کمړه د موچای دمم ته یو سړی موچای وچی چی راي ولا وای جی لګي دم په واچ لاړه زمانه چې د موچای دم به خلق لا ورته موچای خړلې په دم جوړ دا زمانه لا او زما خلا یو سپاره په موچای چیچلی چوف کی درد نزي یو زلوکین انجکشن دومره غوندې ساس کې د موچای خړلې په ځای کې ورته وای سړی سترګې وغړګي څنګه شو ټیک ټاک یو زلکه یعنی د یو روپے د ستنه برابر ستاد یو سپاره دم نه دی شتا چا وای چوف کوي منځونم ډېر کې وظیفېم ډېر کې تسبیح در سره دی د سپې تهجدم کې دا موچای خړلې اول ستا په دم نه جوړي څه چل دا قرآن دروغ دی قرآن خو الله کا قرآن غوندي رښتینه کتاب خو نو نه براشي ولی نکی یو خبره ما کړې و دلته یو بزرګ اخون پنجو سے نن 200 کال مخکې تیر شو په لار روانو د طالبانو روټه سپور الکه ترکاری نشته وې صاحب ترکاری نشته ودا منګوټه دیخوا کوي تاسو منګوټه دیخوا کو بس درې ځله قل هو ویل او په چوفه کې ویل زئی خوري چې ګوري غوړی دي منګوټه د غوړو ډک طالبان دي صاحب او یې والا نو الکه لک پرې دی سباله بل ورتل سباله پرې دی خو قل هو دا په چوف کو به آسان دم دی سباله چې منګیر اغسته دی قل هو وایا په چوف کوا او بدی یو لزله په ویلا مړ یو زله په ویلا زړی شین شو اخون پنجو رحمت الله علیه په بیا راغی الکه بیا څه چل دی ویجو مغه قل هو په مونږ چوف کړه خو نه دغه کی غوړی کی په بچیا قل هو مغه د خپل د اخون پنجو نه خپل د اخون پنجو پکا دړه صفائی تیرا دل تو ہے صنم آشنا تیرا دل تو ہے صنم آشنا تجھے کیا ملے گا نماز میں
اړه دی بتخانه ده نو په دې منځونو کې وتا ته څه ملو شي بیا ستاو زما منځونه دا ډېر منځ گزار چی ډېر چې دا جمعات کې دا زمکه سوره کړي ته دې چې په مانځه ولاړې لږ خو مخ کې تیر شه چې سلام په مانځه کې دې په لته ووایي ړوندې په مونځ ولاړې کافرو دا مونځ نه دی دا مونځ نه ته چې په مونځ ولاړې او تا دا سړی ولیدو دا مونځ نه دی مونځ دا دی سړی په مونځ ولاړ دی مجنون مخکې تیر شو چې مخکې تیر شو نو چې سلام یې وګرځولو مجنون ته وایي چې ړوند دی په سترګو زه په مانځه ولاړ یم او ته زما مخکې تیر شو هغه ورته ویل شیخ صاحب خبره واوره زما دې د خدای په ذات قسمي زه د لیلا په عشق کې داسې ړوند کوڼې ما چې ما ته نه یې لیدلی چې ته په مانځه ولاړې نظر مې نه لګېدو تا دې خدای په ټپ ړوند کي زه په انسان مین یم داسې ړوند یم چې ما ته ونه لیدې او ته په خدای مین وې خدای ته ولاړ وې نو زه دې څنګه ولیدم په دې خبره پوهېږئ دغه دي نه د کلو دا خلک نه دي نیت مې وکړو نیت مې کړی نیت مې وکړو نیت مې کړی لکه په بمو لګي خو نیت مې کړی او څه خبره خلاصه ده که نه نیت مې وکړو نیت مې کړی او کله به ګوتې داسې کوي او کله به یې داسې کوي او کله به ګوتې داسې کوي په لوی قهر رکات به هم تې وشي او ده به نیت مې وکړو نیت مې کړی نه دي تاسو پوه شئ نو عرض مې دا و چې مونځ هغه مونځ دی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بدن داسې و چې په هغه به تورې اثر نه کول تورې هر څومره وارونه به د تورې چې وشو د ده سرمن به یې نه غوڅوله فیصله ورته دا وشوه چې دی وهلی نه شي الا مگر هغه ټایم کې به یې وهی چې دی په مونځ ودرېږي چې دی په مونځ ودرېږي دا د فولادو بدن یې داسې شي لکه موم د خدای د یرې نه د کوفې په جامع مسجد کې خو چې په منځ ودرېدو نو مانځه د پاسه و منځونه نشته ماما په آرام کې بخنې هم نشته هغه د صوابۍ د لیوني خبره یاد لره بیګا پرون باران دلته مونږ سره مخامخ یو ګاډي والا دی ګاډي کې کیلې میلې خرڅوي د شپې رشکه کې په دوه کسه راله او ورته یې وایي چې امونه څه نرخ دي 10 روپۍ سیر ته راکړه یو سیر امونه یې چې ورکړه دا لوټه ولا ورکو دی خو وګورئ دا لوټه ولا ورکو هغه ولا لس کم 100 روپۍ ماته ورکې او دا لوټه تی واغست دا لوټه چې سار کتلې دی هغه دیسی لوټ دی نو مال راوړو ویجی پرون بارانو سمې خرڅ کړیم نو را سره چلم دا شنو نهاري پرې دا کافر قوم وګورئ تاسو پوه شئ زما د دې جمعات سیډي والا مانځنه پس ما سره وګوره او دا لوټ یو ساو د خپل حکومت ته دی وخایا دې ته وخایا چې دا فراډ کوونکي چې په دې ملک کې ونیوي چې په دویم ورځ ضمانت شوی او بیا برېته تاوي او په سرک باندې بیا پټپ وړون شي دا سړی لا اوس کد دا سزا ورکړه چې لاس ته غوس کو تو وګوره چې په دې ملک کې بیا دا فراډ او دوکه څوک چا سره اوس ګرځي پارټي جوړي په پارټیانو جوړېدو به پاکستان را ټینګ نه کې زلزلونه به څنګه بچ کې پرون دی ولیدو بل ورځ دی ولیدو چترال ولې تباہ کړو سوات ولې ووالو لاهور ولې ووالو تعالی خو صرف دا چل درځي چې 300 کیلومتر د دې مرکز لري مرکز تاسو کا پراو چې علاج څو خالی مرکز معلومول کمال دی د زلزلې علاج څو پرون باران وګوره دنیا ولې یوړه خلق ولې در په در خاورې په سر کړه دا خو هغه باران دی چې تاسو استسقا منځونه ورته کول په سرکو ولاړ وای چې الله باران وره اگر رحمت در باندې خدای زحمت کو کنه اوسې وزیران اعلان کوي جی معاوضه به ورکړی شي معاوضه په دې بالا معنی کې سلور جینا کایمړې به یک وخت په کوټه راو غورځیدا 9 کالو 2 کالو 2 کالو
سلور واړه لونه د یو سړي او سلور بس دغه سلور بچیو کور وران شو بیاکوا معاوضه والا حکومت 1500 روپۍ مړی دغه کړی هغه 2000 روپۍ چې هغه ته مجسټریټ ورکولې کور وران شو پتلو راتلو هغه 2000 روپۍ ولا نه ورکړه ستاسو په معاوضه متیازې وکړه چې کومې معاوضې تاسو ورکوئ هغه شیخ در په در او خاورې په سر په 2000 روپو پسې سردار نواز مجسټریټ ته بتلو راتلو زما ورپسې په ټلیفونونو ړو چاودو 2000 روپۍ معاوضه به ورکړي معاوضې خبره نه ده د خدای قهر نن ستاسو ملک ته متوجه دی یا به زلزلې وي یا به بارانونه وي یا به سیلابونه وي د خدای قهر درته متوجه دی که تاسو خدای ته او د خدای دین ته متوجه نشوئ والله چې د شپې به څملئ او سهار راپاسئ هېڅ به نه هېڅ به نه نه به کوري نه به روري نه به ښځئ نه به لوري نه به زوی وي نه به ملک وي ډاګری به او ملک به ټولې اوبه وبئ کم خدای چې طوفان نوح راوستی شو هغه خدای مونږ باندې طوفان نشي راوستی کم خدای چې کویټه په زلزله تباه کولی شوه هغه خدای مونږ نشي تباه کولی کم خدای چې د روس غوندې ملک زلزله پکې راغلی ده تبعی او بیړی والا تباه کړه سوپر پاور دی په دنیا کې هغه هم د خدای قهر رانیولی دي مالدې رزیلو ته اوس هم احساس نه کیږي دی روسیانو ته چې دا زلزله چا راوسته او دا مونږ چا مړه کړو دلته هم پرکټي ډیر دي سوشلیسټ یم زه سوشلیسټ یم په دې بالا مړی کې ماته زه چې سوشلیسټ یم ما یا که نه سوشلیست سی وی چې ما څه نه منم ما دلته د اپیمي خر و هغه به هم څه نه منل نو ته او د اپیمي خر کې څه فرق زه تا سره خبرې کول ځکه نه غواړم چې ته خر او خر سره چې څوک خبرې کوي هم خر خالی په تنا یا په غټ سر خو سړیتوب نه دی و انسانیت خو په دولت نشي رحمانه که بوت سل ځله د سرو شي انسان نه دی تاسو خیال راغی تو خری ورشه روس کې زلزله چا راوسته طبعی پکې جا جوړه کړه بریزنیف چا مردار کو چرنینکو چا مردار کو چا مړه کړه زما عزیزانو الله غزاد دی ابل ورځ چې په 1 بجې زلزله وه جګړه چا شوه وامې اورېده د هغه خلونه چې په کلونو مې نه دي اورېدلي د هغې د خدای نه الله آواز آمې واورېده چې یا الله خیر یا الله خیر یا الله د قدرت مالک د شیطان د خولې نه دم یا الله خیر چغه وویسته والله چې هغه به در باندې خپل ځان بې اختیاره مني بې اختیاره ستا اراده به هم نه او ځان به در باندې ومني تصور به دې هم نه او خپله نامه به ستا د خولې نه وباسي تاسو څه خیال اوس بیا وه اوس هم محسوس کړې وه اوس بیا وه بېګاله به بیایي سبا به که خیر بیایي زمونږ چې دا عملونه او دا کرتوتونه یي تاسو به وګورئ د ځان انجام د ځان حشر به وګورئ مونږ څه کار مونږ خدا ایمان دی چې ژوندیم د خدای یو او مړم د خدای زمونږ هر څه دا د خدای جاری به دغه خلق چې چانه به څه پاتې کېږي چانه به څه پاتې کېږي چانه به څه سهار مې چاته وې پیسو دولت پورې باز شوم مال واوره قارون سره دومره دولتو چې 6 قچرو باندې به د هغې کنجیانې تلې 6 قچرې کنجیانې به یې پې بار لیکن چې راونیوی شو الله وی راوړئ دا خزانه ورته په سر کې دی لاړو تباه یې کړو عمر له به غرق او تباهي هر څه ختم شو دولت کمال نه دی کمال د خدای رضا حاصلول دی کمال د خدای قرب حاصلول دی کمال خدای سره رابطه او تعلق پیدا کول نن که کوم خلق لغون دي
خدای پاک ته ځان نږدې کولو کوشش وکړي. دا خلق ورپورې خان دي. مونږ دې علاقه کې دا تبلیغ والا چې دي دا اسمان نه دی راپریوتی، کوشش کوي چې خدای ته نږدې شو، منډې ترډې دوړ دوب کوي. دا خلق ورپورې خان دي. وای فکر مه کوئ، د نوح علیه السلام قوم چې تباه کېده نو د هغه قوم هم په نوح علیه السلام پورې خندل. کشته یې چې جوړوله ویل داسې کوي، وی طوفان را روان دی او تاسو به تباه کېږئ. په یو بلې ټېلې والې راځه مړه دی وګوره طوفان به راځي او دی به په کشتۍ کې او موږ به غرق کېږو. دا لا بیله خبره. اوس هم وګورئ تاسو ملا جرده په قبر وایي چې لړمان دي ماران دي په قبر کې پلانې ډنګړی دی. دا د شاخۍ تاخۍ زامن نه دي، دا خوار چې اوږي چې ماړې شوي دي او چېرته بوسکیان مسکیان یې اچولي دي او کورکوری پیدا کړي دي. مولیان دي، نور څه نه ورځي، خو خاماران دي او لړمان دي. کنجره نو تاله څه درځي، تاله څه درځي، تاسو څه وکړه؟ که تاسو سپوږمۍ ته ختنی یی خو مولیان واقعي غلط وایي، ماران دي او لړمان دي او خاماران دي. که تاسو مریخ ته راکټه لوزولی خو رښتیا مولیان قمقل دي، ماران دي او خاماران دي. او که تاسو د ورمړو خره یی، نه قلبې کولی شئ نه بار وړی شئ که نه جي، سیوا د دې نه چې 24 ګنټې په ډیرانونو غول خورئ، نو تاسو څه وکړه؟ که زه وایم لړمان دي او خاماران دي، تا څه وکړه؟ ته خو خپل کردار هم ماته وښیه که ملکي لیول باندې وښیه چې کله نه پاکستان جوړ دی ته یو کردار وښیه چې تا د ملک دپاره څه کړي، قوم دپاره دې څه کړي، کلي دپاره دې څه کړي، وطن دپاره دې څه کړي. غلا ډاکو ګڼکپه که د زکات مشر شوی ټول تا والی دی، که د بی ډي چیرمین شوی ټول هر څه تا والی دي، که د کمیټۍ ممبر شوی ټیکې دې ځان لکړي دي. غلا ګڼکپه ډاکو تا څه کړي؟ ته خو ځان وښیه. تاسو وګورئ د زکات کمیټۍ والا ټول هر څه ونه وال وایي نه. د بی ډي ممبران وګورئ، شاز و نادر به پکې داسي چې علاقې له بیا کار کړي ټول او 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 کوي که نه کوي؟ ټیکهدارانو نه کمیشنې څوک کوي؟ د ټیکهدارانو شګې څوک پاس کوي؟ ټول ګڼکپان نه تا څه کړي؟ زمونږ د کمیټۍ میر چین ته وتلي دي، نو د چین نه یې څه راوړه؟ مچانو باران. په چین کې یو مچ نشته دی چې راغلی دی په ملک د مچانو باران دی. لیوني کړه خلک. ا د ماشو میکمسه شوه، ا د مچانو میکمسه شوه، ا د ملیریې کروڑونه روپۍ او اربونه چې د میاشتې د حکومت په خرچ دی او دفتر او کنډیشن او موټر او لارې، ا د ماشو میکمسه شوه. راشي هر سړی چې ته به ونیسي ملیریا ته به 106 ته رسېدلي وي که نه؟ ا د ماشو درګه ملیریا ختم او پلا خدای خبر څه شی هضم، ملیریا څه شوه؟ زما عزیزانو عرض مې دا